تاسو ګوري پر اقشار باندې نه لګیږو موږ تاسو پر پرګنو باندې نیوکه نه کوو موږ تاسو په هر قشر کې په هر قبیله کې په هر قوم کې شعوبان لرو دا په قومونو باندې افغانستان نه سره ویشو نور تر ابده پورې خلکو ته دا موقع نه ورکوو چې په پرواز خوله باندې راته ووایي چې وایي زه خراساني یم زه افغان نه یم زه ته د دې خاورې بچی نو ته به یې افغان هم یې او ګوره افغانیت زما ستا دپاره هویت ده افغان هم یم مسلمان هم یم دا له اسلام سره ټکر نه ده افغانیت ما تا د دې خاورې بچیان یو دا خاوره په ما په تا باندې دغه حق لري دومره یې سپکه کړو چې د کفر د خوشحالولو دپاره ووایي چې زه افغان نه یم یا زه افغانستانی نه یم یا زه فلانی نه یم افغان یم مسلمان یم د دې خاورې بچی نور دا فرق نه کوي چې تاجک یم ازبک یم پښتون یم هزاره یم پشه یم نورستانه یم یا بلوچ یم یا عرب یم د دې خاورې هر بچی په دې خاورې کې حق لري د دې خاورې هر بچی د دې خاورې د فرض زوګېدلې د دې خاورې هر قشر هر قبیله پر اور باندې کباب څه ګېدل البته ځینې هغه اشخاص ځینې هغه پوچ مفکورې هغه پوچ مغزونه چې د غرب د خرابګۍ پر ما او تا باندې خپل ایدیالوژي تکي پر ما او تا باندې غواړي خپل هغه نظام تحمیل کړي چې هغه د دوی د کفر ارزو وه هغو ته ما او تا وخت ورکړو بیا به نو زما او ستا ولس بیا له دغه بدبختیو سره مخامخ وي لکه دا تېر وخت کې وو د تسبیح تو صبر لري څنګه ما او تا دغه یو کس دغه مخرب هغه موزیر چې هغه د افغانستان د هویت مخالفي هغه د افغانیت مخالفي هغه د دې خاورې دښمن دی هغه د خاورې په مور باندې نه وایي هغه د خاورې هر د چټه په ورور باندې نه وایي هغه د خاورې هر وګړي ته خپل ملګري باندې نه وایي هر وګړي ته د خپل دوست پستر باندې نه ګوري هو هر افغان د افغان پستر باندې نه ګوري ما او ته به هغه د فرصت نه وکړو داسې به باسو له دې سبا څخه داسې به دې دغه خپل پاکي دغه خپل پاکي ما سابيه ده سابيه دي سبيه ده تبي تقول لي اذا قداسي باتو لك سريسي يو بيشت اولا ده خبات قول انت انت معلم ده بدل تفاصيل يدي هذا طول بيوار ما نلا فاصيل كيف يو عضو ده